د انسان د بربادولو یو 6 خبرې یا 8 خبرې. در 3 ورځو بالا د چا کره مېلمستیا مه کوئ. که هغه ستاسو قریب وي، که هغه ستا خپلوان وي، در 3 ورځو بالا، او حتی که ستا سره خپل بچان هم در سره وي، نو دا خو بیخي ډېره بهترین او ډېره زوري خبره ده چې در 3 ورځو زیات بالا د چا کره مه پاته کېږئ. خوایي واده وي، خوایي غم، خوایي تا ته ژوندي دوست وي، خوایي که په خوله هر څومره درته وایي پاته سه پاته سه پاته سه، لور دې لا هم د پلار کره در 3 شپو بالا نه کوي له واده نه پس. بس یا خپل ګور، هغه متل سوی دی، موږ به دا ټکی مخته کو، یا خپل کور. عزت تا ته په خپل کور کې الله ایښی دی. له دې وجې زما ګرانو عزتمندورونو، دوم خبره هغه دا ده چې د ناجوړي په شروع کې ناجوړي معمولي مه ګڼئ چې وسې ورسیږي تاسو د دې ناجوړي علاج کوئ. ناجوړي ته په سپکه او په کمه سترګه کتل هم انسان تباه کوي او ذلیله کوي. خدای ناکرده سوکا دغه لږ تکلیف څه به ځي، بیا به دی تکلیف ځینې جوړېږي چې علاج به په ټول ښار کې نه. همدارنګه د هر سړي و مخته خپل هغه دوک او درد دا به نه بیانوي. د دې سره انسان ذلیله کېږي، بې عزته کېږي په خپله کورنۍ او په خپله ټولنه کې. دریم، د خپل کور اختلافات او د خپل کور کمزوري نیمګړتیاوې دا به هم نه بیانوي، دا به پر نورو نه ظاهروي. په کورو کې خامخا څه نه څه خبرې اختلافات چې بدي کمزوري الله دې په شو باندې بدلی کې، خدا به نه بیانوي چې زموږ په کور کې دا کیسه ده، دا خبره ده دا. او 6 خپل راز بل چاته ویل او بیا د هغو څه د پټولو خواهش کول خپل ځان ذلیله کول دي. رازي هغه به همیش همداسې مستور پاتې تر هغه وخته پورې چې کله په عملي بڼه باندې الله رب العزت ته توفیق درکړي چې یا یې ته مثال او ښکاره سي ګره دنیا په خبره سي، کنې همیش بس پټ خاموش. 5 په بیکاري کې خوش اوسېدل، خوشحاله اوسېدل او د خپل کارو د روزګارو د خپل یو د رزقو د روزي غم نه خوړل، تلاش نه کول. په دې انسان ذلیله کېږي او ته همیش خوشحاله نسې اوسېدلی. 8 خلکو ته تکلیف ورکول، د خلکو د تکلیف ذریعه جوړېدل، نو ته به یې ذلیله او ذلیله کېږي. او 9 بخښنه غواړم 8 هغه د خلکو تکلیف، 9 د خپلې آمدنۍ د خپلې ګټې وټې زیات خرچه کول. نو به خامخا انسان بیا د ذلت او د خوارۍ سره مخامخ کېږي.